ستا په اوږو باندې وزګاره وي یوه پرېخته ستا په اوږو باندې وزګاره وي یوه پرېخته او یوه لګیا وي تمامي ورځې بدې ولیکي ستا په اوږو باندې وزګاره وي یوه پرېخته او یوه لګیا وي تمامي ورځې بدې ولیکي او غیبت کوي او په غیبت کې د خدای نه راولي نو ولې ستا څه خیال دی چې دام درله نیکي ولیکي ښه بله یو قطعه ده چې د جانان غم د خېټې غم او څه حالات راښه دي د جانان غم د خېټې غم او څه حالات راښه دي څو ځایه زړه په یو امید باندې راټول ساتمه او بیلتون ارقان رقیب بلډ پریشر او غما شوګر دی ستا یو دیدن باندې دا درې وړه کنټرول ساتمه ورته صادرې په سرونو د یا خورې کا ورته صادرې په سرونو د یا خورې کا او خدایه د قام مې پښتنې پیغلې سرتورې نه کې ورته صادرې په سرونو د یا خورې کا او خدایه د قام مې پښتنې پیغلې سرتورې نه کې تور خالې غواړم سپین جبیل نه د ښکلا دپاره او تور د تهمت داغې په سپینه لمن پورې نه کې مننه سهار وختي مې پاسولې لکه د ګل مې ښکلولې ما درله سترګې تورولې او سینګار مې سکول ته ولېږلې او خبره نه ومه چې اجل له دې لېږمه راله په سترګو دې تیاره کړه زما توده غېږ دې سړه کړه تا خو تې لرې لوپټه کړه او سرتوره خور به دې د چا لارې ساري د مور دې اوس خو م نه یېرېږي ستا تله راتله ورته یادېږي سهار ماښام ځکه جړېږي وایي روکې مې تې کوزېږي او خور دې د ګاډي پارن ورله راځي که ډېرې سختې دې لیدلې وه دا بل شانته وه او نن دې په غېږ کې پېښوره پړکېده ماشومان لکه ګلی چې په تنکو تنکو ګلونو راشي داسې ګولو کې په سرونو لګېده ماشومان کړسارې جوړ شو ناڅاپي شو د بارودو لوګي د تېښتې رو نشته واړه د یو بل خپو کې لګي شور شو ماتم شو او غوغا شو له چنګ چونګ جوړ شو لکه مرغۍ چې بندیوانې په پنجرو کې لګي د وړو غوښې اوړېدې د دیوالونو په سر چپې چپې چې بهېدې دا وینې توې ولې شوې ته خو زمونږ د پښتنو د ثقافت نښه وې ای د ګلونو ښاره دومره خونړۍ ولې شوې چې به یې غېږو ته په سرو وینو ککړ راځي میاندو خپل دغه نازولي بچي دی له لېږل چې په نازکو وجودونو یې ګولۍ سړي شي سهار وختي سینګار کړي د مر خولې له لېږل غلبېل لاشونو ته په دواړو موټو سر شو کوي یوه خو نه د کمې مور له د لاسه ورکمه دغه نیازبین چې د څلورو خویندو یو ورورو په کومو سترګو کمې خور له د لاسه ورکمه ستا زنکدنو مړ کېدې د مړدکو باران کې مینه د پلار د مور توده غېږه دې نه یادېده وړې چاچی چې دې د زړه د پاسه کېښودلې د رور وفا د خور وړه غېږه دې نه یادېده پر خر لاشونه په ګولو ویشتلي ګور ته لاړه لکه شیندلي په چمن کې وي خزان ګلونه وړې وړې کپنې سرې شوې په سرو وینو باندې دغه زموږ د پښتنو شهیدان ګلونه شمشاد انګاره که څوک ولي پښتانه ځمکې ته لکه د بال به یو په درې یو په څلور برځي دا اوسلې دي د اوبو په شان ته ښکته نه ځي او راته جذبات مو په ایمان لکه د اور برځي ډېره ثواب د پاره څوک رښتیا نه وایي ثواب د پاره څوک رښتیا نه وایي اوس سیاست خو د دروغو ډک دی ثواب د پاره څوک رښتیا نه وایي اوس سیاست خو د دروغو ډک دی او بدلون له څوک له د چینه پکار دی زمونږ وطن خو ټول دروغو ډک دی او بله قطره چې بچو دارو د سیرولو د پاره بچو دارو د سیرولو د پاره کله بخر کله کور قرض اخلم او زما او ملک معیشت یو شانته دی قرض ورکولو له نور قرض اخلم بچو دارو د سیرولو د پاره کله بخر کله کور قرض اخلم ما او د ملک معیشت یو شانته دی قرض ورکولو له نور قرض اخلم او دا څه شعرونه دي چې دلته قانون شته خو زما د پاره دلته قانون شته خو زما د پاره دلته قانون نشته خو ستا د پاره هغوی سرور اخلي زمونږ د درده هغوی سرور اخلي زمونږ د درده مونږ زنده‌باد چې کوو چا د پاره د کرونا په وبا مه مې وجنې
د کرونا په وبا مې وجنې بیا به څوک نه راځي دوا دپاره د چا ساړه انغري اوږې خېټې د چا ساړه انغري اوږې خېټې چا سره غم دی د سبا دپاره خدای د ملک مشران اسمه کوي خدای د ملک مشران اسمه کوي بیا به سوغل نه وي د غلا دپاره هغې تکمیلو که د بل د ارمان هغې تکمیلو که د بل د ارمان ما زندگی چې کړه د چا دپاره او شاکر د ځان دپاره هېڅ نه غواړي دنیا که غواړي د اشنا دپاره او دا یو وړوکي شان نظم دی انګار صاحب چې 14 اګستو هر طرف ته چراغان شپه وه څه عجیبه د جوړېدو د پاکستان شپه وه کوټه کوټه بازار بازار په بینرونو پټو هر یو مخل په پړقېدونکي څادرونو پټو د شپې سکوت هم د خندا په اوازونو پټو بر اسمانه تشبازۍ کې په رنګونو پټو خو د ادم بچی په دې شپه و سرتوره پرته چې په فوټپات باندې له هغسې بې کوره پرته خدای خبر دی به وي نوړی ډوډۍ خوړلې که نه چېرته ارام باندې به یې ګوټ اوبه ویسکلې که نه چا دا سرتوره ورځ د دې به وي پوښتلې که نه ورته به چا د خپلې خور شان وي کتلې که نه دا خپل وطن کې و په خاورو بې وطنه پرته قتل ځواني لکه د ځوان وي بې کفنه پرته په مخ باندې بې شمېره اثرتونه جوړو د دې په شونډو هم د اوږې نه پاړونه جوړو د دې په زړه د مایوسۍ غټ غټ زخمونه جوړو دې ته د خپل احساس په خپله پیغورونه جوړو ډېر یې جړلي وو تر اوسه یې باڼه لامده وو ډېر یې جړلي وو تر اوسه یې باڼه لامده وو لا سلګۍ قلارې نه وې دې جړلي وو ډېر د خپل قسمت سره یې لاسونه لګولي وو ډېر په سپورو زلفو یې ریګونه بادېدلي وو ډېر نو اشنغری کې دیارلس دارنګې کسان پراته وو خاورو کې اوږې تږې دا هم انسانان پراته وو نو چا خپل آرام له کنټیننټل هوټلونه کتل چا بې اصرې سر له د کاڼو بالښتونه کتل چا د سرتورو بې اصرو کله سترونه کتل بس اغوستولی د بینرو مخلونو کتل د ادم بچی ویښته پې پټېدلی نه شي داسې بینرې په لمبو ولې سېزلی نه شي والسلام